مسیزی نه خو سرمن می خامخا وباسي د ځینې خلکو له د رب ذوالجلال وس نه ورکوي که مسیزي نه نو سرمن می خامخا وباسي د ځینې خلکو له د رب ذوالجلال وس نه ورکوي او زما دا ډیره خاموشي بزدلي ونه ګڼې بې شوره اوبه اکثر لاشونه هم واپس نه ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې عابد ملنګ ته کتاب مبارکي وایم او بیا د خپل یو څو شعرونه وایم او ټولو ته مبارکي وایم دا ستاسو ټولو پښتنو کتاب دی او نیازک ته یو څو شعرونه ډالۍ کما چې ټنګ ټکور سپوږمۍ له وړو زو دا شور سپوږمۍ له وړو ځان سره یو څو یاران وچ په زور سپوږمۍ له وړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ له وړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ له وړو یا سپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ له وړو بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ له وړو نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دی د غانټول په زه نه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چرې دارو نه خورم پال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چرې دارو نه خورم پال نه کوم ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم تا چې پې واده د راتلو کړې ده څنګه به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی نو زه به د جانان دپاره سوال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی زه به د جانان دپاره سوال نه کوم ویلې دا منیر لیونی شوی دی زه چاره ګلونه په رومال نه کوم چې جومات کې په منبر ناس ملا خپله قصه وکړه جومات کې په منبر ناس ملا خپله قصه وکړه بهر د پیزارځی سره چا خپله قصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جوما خپله قصه نو لږ واوره مولا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو جوما پکې په تش لاس د انګورو ذکر نو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دی لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي او په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي که څوک پرې خفه کېږي او که څوک زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرود پیداوار دی موږ په هغې وطن کې لوږې تېروو بس دغه زوړ نظم د آزاد ویمه واورئ چې د ژمي یخه شپه وه موبایل وټنګېدو ماله هم خوب نه راتلو بس جوراوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویل مې جي جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته منیر جان یې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي و چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دی مسلمان دی او ما د ملا د بانګ نه مخکې پاڅېدی د مینې خاپیري به درنه وباسم زړه دا د مینې خاپیري به درنه وباسم تا کې مستي شوې مستي به درنه وباسم په لاس په راشي خدای به یې ګیره کړي د باز پنجو کې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به درنه وباسم زما په زړه خښتې نو ستا خو ورته لاس نه رسي
ستا خو په خپو کې دی ازغي به درنه وباسمه او زما غربت پورې خندا مه کوه وخت به راشي د خان بچیه دا خاني به درنه